سلامونه احترامات زما یوټیوب چینل ته یو ځل بیا ښه راغلاست. دا زموږ او ستاسو د CSS د کلاس څلورم درس دی او په دې درس کې به موږ تاسو په سلیکټرز باندې کار کوو چې یار سلیکټرز موږ سره په CSS کې دې څه شی او ولې موږ تاسو د دې ډېر استعمال کوو. ګورئ په CSS کې سلیکټرز تر ټولو مهمه موضوع دی موږ سره. Selectors اصل کې د څه شي CSS selectors identify specific HTML elements as targets for CSS styles. کله چې موږ تاسو په CSS کې یو element ته یو style ورکو نو لومړنی کار باید موږ دا وکړو چې دغه element موږ تاسو باید select کو یا انتخاب کو. کنه CSS په دې څه پوهیږي چې زه دغه style کوم سیس ته اپلای کوم. کم ایلیمنٹ ته دغه سټایل اپلای کوم چې دغه دلته سټایل لیکل شوی دی دا سټایل باید موږ کوم ساحې ته اپلای کوو. نو د دغه موضوع لپاره موږ سره سلیکټرز ډېر استعمال لري په CSS کې. ځکه که چیرې ته یو څه سلیکټ نه کړې نو هغې ته به سټایل څنګه ورکوئ. نو له دې څخه معلومیږي چې د CSS مهمه موضوعاتو څخه یو موږ سره د CSS سلیکټرز دی چې ډېر زیات استعمال لري. راځو په بیسیک سلیکټرز باندې کار کوو. کوم بیسیک سلیکټرز چې موږ سره ډېر زیات استعمال لري په CSS کې. لومړنی چې کوم دی موږ سره هغې ته موږ تاسو یونیورسل سلیکټر ویلی شو چې په مخکیني درس کې هم ما دې یادونه وکړه چې یونیورسل سلیکټر موږ تاسو د څه لپاره استعمالوو. ګورئ یونیورسل سلیکټر یا دغه هیش سلیکټر دغه سټیرک سلیکټر چې کوم دی موږ د دې لپاره استعمالوو کله چې موږ غواړو چې آل ایلیمنټس یعنی موږ دا وایو چې څومره هم ایلیمنټس دي موږ سره په HTML کې د ټول دی باید موږ ته انتخاب شي یا سلیکټ شي د ټولو ته موږ سټایل اپلای کوو. نو دې لپاره بیا موږ تاسو کولی شو د یونیورسل سلیکټر څخه استفاده وکړو. فرض کړئ ما سره په HTML کې چې کوم دی دلته ما سره ټیکس دی. فرض کړئ زه راځم دلته لومړی چې کوم دی یو H1 ټیګ اخلم. H1 ټیګ اخیستل نه وروسته دلته پکې یو څه لیکنه کوم. فرض کړئ دلته دغسې یو لیکنه ما ترسره کړه او د دې لیکنې نه وروسته زه راځم همدغه ساحې کې یو H2 ټیګ هم ما واخیسته او په دې کې هم ما یو لیکنه وکړه او همداسې زه راځم دې نه وروسته یو P ټیګ اخلم او په دې کې هم یو رینډم ټیکسټ زه لیکم. بل P ټیګ اخلم او په دې کې هم یو رینډم ټیکسټ لیکم. دلته ټیکسټ لیکل نه وروسته زه راځم فرض کړئ دلته اینډ کې یو سپین ټیګ اخلم او په دې کې هم لیکنه کوم. فرض کړئ دلته ما دغسې یو لیکنه وکړه او زه دا ټول سیف کوم له ځان سره. کله چې زه خپل ویب پیج ته راځم نو دا ټول ټیکسز به موږ سره دلته راغلی اوسي. اوس موضوع موږ سره دا دی که چیرې زه غواړم دی ټول په یو ځل انتخاب کړم چې څومره هم ټیګز دي ما سره که H1 دی که H2 دی که P ټیګ دی که سپین ټیګ دی زه غواړم دی ټول په یو ځل انتخاب کړم له ځانه سره او دوی ته زه کوم سټایل اپلای کول غواړم. نو د دغه مقصد لپاره موږ تاسو کولی شو د یونیورسل سلیکټر سټیرک سلیکټر څخه استفاده وکړو. راځئ په عملي ډول یې ګورو. فرض کړئ زه غواړم دغه چې کوم H1 ټیګ دی ما سره یا H2 دی یا دغه دوه P ټیګز دي او یو سپین ټیګ دی. زه غواړم دې درې واړو ته یو فنډ فیملي اپلای کړم. نو زه خو نشم کولی چې هر یو ته راشم جدا جدا نوم یې ولیکم چې یاره ته ماته H1 ټیګ ته دا سټایل اپلای کړه فنډ فیملي اپلای کړه H2 ته هم دا اپلای کړه P ته هم دا اپلای کړه او سپین ته. په هغې خو زموږ کوډ هم زیاتېږي. نو کله چې تاسو غواړئ چې څومره ایلیمنټس په HTML کې تاسو سره موجود دي دی ټول انتخاب کړئ او دې ته یو سټایل اپلای کړئ نو تاسو کولی شئ د یونیورسل سلیکټر سټیرک سلیکټر څخه استفاده وکړئ. تاسو به راځئ لومړی سټیرک علامه واچوئ او دغه قوسونو کې دننه به خپل چې کوم سټایل اپلای کول غواړئ هغه به ورته لیکئ. فرض کړئ زه ورته یم چې دې فنډ فیملي دی باید دې ټولو دغه فنډ فیملي اوسي. زه د یې له ځانه سره سیف کوم. اوس چې کله خپل ویب پیج ته راشم ریلوډ یې کړم وګورئ موږ سره سټایل اپلای شوی ټولو ته. یوازې یو ته نه بلکې چې څومره هم ایلیمنټس دي موږ سره ټولو ته اپلای شوی دی. یا زه وایم د دې ټولو رنګ دی باید موږ سره دغه کلر اوسي. فرض کړئ زه راځم بلو وایلټ کلر دی باید اوسي نو رنګ به هم اپلای شي. یوازې دا نه چې اوس موږ څومره ټیکسټ لیکلی وو که چیرې زه راځم دې نه وروسته یو بل څه ټیکسټ هم لیکم. فرض کېدی چې دی په H3 ټیګ کې لیکم او دلته زه راځم یو رینډم ټیکسټ اخلم او د یې له ځانه سره سیف کړم. دې ته به هم دغه سټایل اپلای شوی اوسي. دې نه وروسته که چیرې زه بیا راځم فرض کړئ یو بل P ټیګ اخلم او په دې کې هم بله لیکنه کوم او د یې له ځانه سره سیف کوم. دې ته به هم دغه سټایل اپلای کېږي. ځکه په اپلای کېږي چې هلته موږ او تاسو سلیکشن چې کوم دی یونیورسلی کړی دی چې یعنې په دغه HTML فایل کې چې څومره هم موږ سره ایلیمنټس دي د ټولو ته دغه سټایل اپلای کړه.
نو دا موږ سره د یونیورسل سلیکټر مربوطه موضوع بل موږ سره چې کوم سلیکټر دی تر ټولو زیات استعمالېدونکی دې ته موږ او تاسو ټیګ سلیکټر ویلی شو ټیګ سلیکټر ګورئ څه کوي موږ سره تاسو ما لومړی کې دا موضوع کلیر کړې وه چې په HTML کې موږ سره ټیګز موجود دي H1 خپله یو ټیګ دی H2 خپله ټیګ دی P جدا ټیګ دی span جدا ټیګ دی H3 جدا ټیګ دی که چیرې زه غواړم چې سلیکشن یا زه در سره کوم خو د ټیګ د نوم په اساس سره نو داسې کار هم تاسو کوی شئ زه راځم دا یونیورسل سلیکټر له دې څخه ختموم زه غواړم چې H1 ټیګ چې کوم دی زه د انتخابوم او دې ته کوم سټایل اپلای کوم نو تاسو کولی شئ دا کار د کوم سلیکټر له لارې ترسره کوئ د ټیګ سلیکټر له لارې ټیګ سلیکټر کې کار صرف ستاسو دا دی چې د ټیګ نوم به دلته ورته لیکئ نو موږ کوم ټیګ ته سټایل اپلای کول غواړو H1 ته نو H1 نوم به ورته لیکو اوس کې دننه اوس چې کوم سټایل اپلای کول غواړئ دی ورته ولیکئ فرض کړئ زه ورته یم د دې فنټ فیملی دی باید دغه یې اوسي د دې چې کوم کلر دی دی باید موږ سره دغسې اوسي د دې فنټ سایز چې کوم دی دی باید موږ سره 15 پکسله اوسي سیف کول نه وروسته چې کله زه اوس راشم خپل ویب پیج ته ګورئ سټایل به موږ سره اپلای شوی اوسي خو یوازې به د H1 ټیګ کې اپلای شوی اوسي ځکه موږ سلیکشن د ټیګ په اساس وکړو موږ ورته ویلې په دغه HTML فایل کې چې څومره هم H1 ټیګز دي دغه ماته ته انتخاب کا یا سلیکټ کا که چیرې ما سره دلته اوس یو بل H1 هم موجود وي دلته زه لاندې راځم بل H1 لیکم او په دې کې فرض کړئ زه دلته یو بل نوم لیکم سراج خاکسار دی ما ولیکه دی ما له ځانه سره سیف کړو دې ته به هم دا سټایل اپلای شوی اوسي ولې به دا سټایل اپلای کېږي ځکه سلیکشن خو موږ او تاسو یوازې د یو H1 نه و کړی موږ ورته ویلی وو چې H1 ټیګ خو دا هم دی او دا هم دی اوس که چیرې یو کس غواړي P ټیګ ته سټایل اپلای کړي نو سیم طریقه دی دغلته به راځئ لومړی به د ټیګ نوم لیکئ زموږ د ټیګ نوم P دی قوسونو کې دننه اوس څه لیکنه ورته کول غواړئ زه ورته یم چې دې فنټ فیملی دی باید دغسې اوسي فرض کړئ دغه فنټ فیملی ورته اپلای کوم د دې کلر دی باید موږ سره دغه کلر اوسي فرض کړئ بلو کلر اوسي او د دې فنټ سایز دی باید موږ سره 22 پکسله اوسي دی له ځانه سره سیف کړئ اوس راشئ خپل ویب پیج ته P ټیګز چې څومره هم موږ سره دي دغه درې موږ سره P ټیګز یو دوه او درې واړه ته به دغه سیم سټایل اپلای شوی اوسي اوس که چیرې یو کس غواړي چې H2 ټیګ سلیکټ کړي نو دې لپاره هم سیم طریقه ده H2 ټیګ دلته دی موږ سره زه غواړم دی انتخاب کوم یا سلیکټ کوم سټایل ورته اپلای کوم نو H2 به ورته لیکئ د ټیګ نوم دی دلته څه سټایل ورته اپلای کول غواړئ فرض کړئ زه ورته یم چې دې کلر دی باید موږ سره براون کلر اوسي دې له ځانه سره سیف کړئ راځئ خپل ویب پیج ته H2 ټیګ ته به همدغه براون سټایل اپلای شوی اوسي نو دغه دوهمه لاره وه لومړی خو موږ او تاسو یونیورسلي سلیکشن کولی شو دویم موږ او تاسو کولی شو د ټیګ په اساس سلیکشن ترسره کړو دریم او تر ټولو ډیر مهم چې کوم دی موږ سره هغه کلاس سلیکټر دی چې په CSS کې ګورئ موږ او تاسو د کلاس سلیکټر نه ډیره استفاده کوو ID نه هم استفاده کېږي خو هغه په جاوا سکرپټ کې د کلاس سلیکټر نه موږ او تاسو ډیره استفاده کوو فرض کړئ زه غواړم دی ټول سټایلز دې نه کمنټ آوټ کوم او زه راځم دلته زه غواړم چې دغه H1 ټیګ چې دی دې ته یو کلاس ورکړم کلاس موضوع موږ او تاسو په HTML کې ویلی نو دې لپاره به زه راځم دلته به ورته کلاس لیکم او دلته دننه به ورته کلاس نوم لیکو فرض کړئ زه ورته یم H ټیکسټ یعنې هیډینګ ټیکسټ 1 او دې زه له ځانه سره سیف کوم اوس دا چې دی د دې H1 نوم شو دې ته یو کلاس ورکړل شو که چیرې زه اوس غواړم دې ته کوم سټایل اپلای کوم اوس خپل ویب پیج ته راځم ټول سټایلز به ختم شوی اوسي نو د دې لپاره موږ مجبور یو چې د کلاس سلیکشن نه استفاده وکړو خپل کلاس سلیکټ کړو د کلاس نوم په اساس نو زموږ د کلاس نوم H text1 دی دی به لومړی له ځانه سره کاپي کوئ او دلته اوس زه راځم دې ته سټایل اپلای کول غواړم لومړنی کار چې باید تاسو وکړئ هغه دا دی چې تاسو به ډاټ کړئ کله چې هم تاسو غواړئ یو کلاس سلیکټ کړئ لومړنی کار ستاسو دا دی چې دلته به یو ډاټ کړئ ډاټا ښودلو نه وروسته په د دې کلاس نوم ورته لیکئ نو زموږ د کلاس نوم H text1 او دلته قوسونو کې دننه اوس چې کوم سټایل اپلای کول غواړئ هغه به دلته ورته لیکئ فرض کړئ زه ورته یم چې دې کلر دی باید موږ سره دغه کلر کې اوسي د دې فنټ سایز دی باید موږ سره 80 پکسله اوسي د له ځانه سره سیف کړئ راشئ ویب پیج ته سټایل به اپلای شوی اوسي یوازې دې H1 ټیګ ته اپلای شو دا ولې دا خو هم موږ سره H1 ټیګ دی
ځکه چې موږ او تاسو خو د H1 په سلیکشن باندې نه دی کړی، د ټیګ په سلیکشن باندې موږ کار نه دی، موږ او تاسو ورته کلاس ډایرکټلی انتخاب خپل او H-text1 کلاس کوم یو سره دی، یوازې دغه لومړنی H1 سره دی. که چېرې زه بل سټایل ورته اپلای کول غواړم، فرض کړئ فنډ فیملي د دې بدلول غواړم، نو دا کار هم تاسو کولی شئ دغلته ترسره کړئ. کوم فنډ فیملي، دغه فنډ فیملي ورته اپلای کړئ، سیو کړئ له ځانه سره، فنډ فیملي به هم ورته اپلای شي. اوس که چېرې زه راځم فرض کړئ دغه سپین ته کوم کلاس ورکول غواړم او بیا دې نه وروسته دې ته سټایل اپلای کول غواړم، نو تاسو به راځئ لومړی کلاس، فرض کړئ زه ورته SP1 په نوم کلاس ورکوم، اوس زه غواړم دې ته سټایل اپلای کړم، نو دې لپاره هم سیم کار، سیم طریقه دی. تاسو راشئ دغلته لومړی کار ډاټ واچوئ، ځکه موږ او تاسو یو کلاس سلیکټ کوو SP1. دې نه وروسته چې کومه لیکنه کوم سټایل اپلای کول غواړئ هغه به دلته ورته لیکئ. فرض کړئ زه ورته یم چې دوی کلر دی باید موږ سره دغه کلر اوسي، زه به داسې یو کلر ورته اپلای کړم، داسې لایټ کلر داسې اوسي. نو راځئ سټایل به موږ سره دلته اپلای شوی اوسي، یا زه راځم ورته بیخي دغسې دې رنګونو کې زه ورته یو رنګ انتخابوم او دی له ځانه سره سیف کوم، نو ګورئ کلر به موږ سره اپلای شوی اوسي. یا زه ورته یم چې دې کلر چې کوم دی دی باید دغه رنګ اوسي، دغه رنګ کلر دی باید ولري، او د دوی چې کوم فنټ سایز دی دی باید موږ سره 100 پکسله اوسي، دی له ځانه سره سیف کوو. اوس راځئ وایي ګورئ سټایل چې کوم دی دی به موږ سره ټوټل اپلای شوی اوسي دې سپین. نو دغه یو طریقه وه چې دې له لارې موږ او تاسو کولی شو چې کلاسز سلیکټ کړو یا یې انتخاب کړو. دې نه وروسته څلورم او ډېر مهم سلیکټر دی هم موږ سره کلاس سلیکټرز کې راځي، خو دې ته موږ او تاسو چې کوم دی آل ایلیمنټس وذ کلاس بلو اینډ ریډ، دې ته موږ او تاسو یو ټایپ د کمپاوند سلیکټرز دې ته موږ او تاسو ویلی شو، ځکه په یو وخت کې ته دوه سلیکشنه ترسره کوي. فرض کوي زه راځم دغه سټایل چې کوم دی دی کمنټ آوټ کوم دې ساحې څخه، کمنټ آوټ کول نه وروسته زه لاندې راځم، زه غواړم په یو ځل سره چې کوم دی H1 H2 H-text1 په نوم چې کوم ما سره کلاس دی او SP1 په نوم چې کوم کلاس دی، دې دواړه زه په یو وخت کې انتخابوم او دواړو ته سټایل اپلای کوم. نو دې لپاره تاسو سره طریقه داسې دی چې لومړی به یو ټیګ سلیکټ کوئ ډاټ H-text1 په نوم چې کوم موږ سره دی، لومړی به موږ دا انتخاب کړو، بیا به کاما دی، کاما ایښودل نه وروسته بل چې کوم سلیکشن کول غواړئ زموږ بل ډاټ SP1 په نوم موږ سره دی، نو ډاټ SP1 به ورته لیکو، دوه سلیکشن به موږ سره شي، دواړه به موږ سره انتخاب شي یا سلیکټ بشي. اوس چې کوم سټایل اپلای کول غواړو دی به دلته ورته لیکو. فرض کړئ زه ورته یم د دې دواړو فنټ فیملي دی باید موږ سره دغه یو اوسي، د دې دواړو فنټ سایز دی باید موږ سره 55 پکسله اوسي، د دې دواړو کلر دی باید موږ سره فرض کړئ زه ورته دلته یو کلر انتخابوم چې فرض کړئ زه راځم دلته ورته دغه کلرز کې چې کوم دی دغه پینک کلر ورته انتخابوم، د له ځانه سره سیف کوم. اوس چې کله خپل ویب پیج ته راشم ګورئ دواړو ته به دا سیم سټایل اپلای شوی اوسي. نو دغه طریقې سره موږ او تاسو بیا کولی شو چې کمپاوند سلیکشن هم څه کړو ترسره کړو. دې ډول سلیکشن ته موږ او تاسو کمپاوند سلیکشن ویلی شو. په یاد وساتئ کاما دې کې ډېره ضروري ده، کاما به ږدئ، هغې نه وروسته به خپل بل چې کوم ټیګ دی دی به تاسو خپل کوم بل کلاس چې کوم دی دی به سلیکټ کوئ یا به یې انتخابوئ. بل یو سلیکټر موږ سره دی چې دې ته موږ او تاسو آی ډي سلیکټر ویلی شو. آی ډي سلیکټر کله چې تاسو غواړئ د آی ډي په اساس سلیکشن ترسره کړئ نو تاسو کولی شئ د آی ډي سلیکټر نه بیا استفاده وکړئ. فرض کړئ زه غواړم یو سټایل اپلای کوم، دغلته خپل د زه راځم لومړی خدای کمنټ آوټ کوم، فرض کړئ زه راځم دلته زموږ یو ټیګ دی H2 ټیګ، زه دې ته یو آی ډي ورکوم او بیا وروسته دې ته کوم سټایل اپلای کول غواړم دی سلیکټ کوم. نو لومړنی کار خو تاسو دا کوئ چې دې ته به آی ډي اپلای کوئ. فرض کړئ زه راغلم د دې آی ډي نوم ما ورکړ heading 2 او زه اوس غواړم چې دې ته سټایل اپلای کړم. دی لومړی به موږ او تاسو انتخابوو، بیا به وروسته ورته سټایل اپلای کوو. نو دې انتخابولو لپاره به تاسو راځئ خپل CSS کې لومړنی چې کوم کار کوئ هغه موږ سره د هیش اچول دی. کله چې هم تاسو کلاس سلیکټ کوو نو لومړی به تاسو د ډاټ علامې څخه استفاده کوو، خو کله چې تاسو غواړئ آی ډي سلیکټ کړئ نو دې لپاره به تاسو د هیش څخه استفاده کوئ. راځم هیش علامه اچوو او زموږ چې کوم د ټیګ نوم دی، زموږ چې کوم د آی ډي نوم دی هغه heading 2 دی، دی له ځانه سره کاپي کوم او دلته یې پیسټ کوم.
دې نه وروسته براکټس اچوم او په دې کې دننه زه اوس غواړم چې دې ته کوم سټایل اپلای کړم نو هماغه سټایل به دلته ورته ولیکو. فرض کړئ زه ورته وایم چې دې چې کوم فونټ سایز دی دی دې باید موږ سره 100 پکسله اوسي. د دې چې کوم کلر دی دی دې باید موږ سره اکوا کلر کې اوسي. دی له ځانه سره سیف کړي وي پورې سټایل به موږ سره اپلای شوی اوسي. نو دې ته موږ تاسو ویلی شو آی ډي سلیکټر چې د آی ډي په اساس کله تاسو سلیکشن کوئ نو کولی شئ د دې طریقې نه استفاده وکړئ. اینډ کې لاست ون دې ته موږ تاسو چایلډ سلیکټر ویلی شو. څه شی؟ چایلډ سلیکټر. فرض کړئ زه راځم خپل دغه چې کوم سټایل دی دی کمنټ آوټ کوم او زه راځم خپل ایچ ټي ایم ایل کوډ کې دننه زه راځم دلته لومړی ساحه کې یو ډیف جوړوم او دې ته کلاس نوم ورکوم یا دې ته بیخي کلاس ورکوم او دې ډیف کې دننه زه یو h1 ټیګ اخلم او زه دې کې یو لیکنه کوم آی فرض کړئ زه ورته دلته لیکم آی ایم ا ویب ډیولپر او زه دې له ځان سره سیف کوم او زه راځم خپل ویب پیج ته نو ګورئ دلته به موږ سره د آی ایم ا ویب ډیولپر ټیکسټ کوم دی دی به موجود اوسي. اوس زموږ کار دا دی زه چایلډ سلیکشن کوم. زه داسې یو سلیکشن کوم زه ورته وایم چې په دیف کې دننه چې کوم ما سره h1 دی یعنې د بهرني h1 ته دا سټایل موږ سره ما اپلای کوه په دیف کې دننه چې کوم h1 دی دې ته زه کوم سټایل اپلای کوم غواړم. نو دغسې طریقې ته موږ تاسو بیا چایلډ سلیکشن ویلی شو. د دې سلیکشن لپاره به تاسو لومړی خپل چې کوم مین دیف دی دی به سلیکټ کوئ او دې نه وروسته به دغه انګل براکټ اچوئ. انګل براکټ اچول نه وروسته چې کوم ستاسو چایلډ هغه دی دی به انتخابوئ ورته. نو زه راځم لومړی ورته وایم د دیف ټیګ کې دننه ما سره د انګل براکټ h1 په نوم چې کوم ټیګ دی زه دی انتخابوم. کوم سټایل ورته اپلای کول غواړئ زه ورته وایم د دې فونټ سایز باید موږ سره 100 پکسله اوسي. د دې کلر چې کوم دی دی باید موږ سره دغه رنګ کې اوسي. نو ګورئ کوم سټایل چې دی کوم سټایل چې اپلای شوی دی دی موږ سره یوازې او یوازې زموږ لومړني h1 ته اپلای شوی دی. کوم h1 چې په دیف کې دننه دی ولې دې باندې h1 ته اپلای شوی نه دی دا هم موږ سره یو h1 دی دا هم h1 دی ځکه موږ تاسو دلته چایلډ سلیکشن نه استفاده وکړله. موږ ورته مشخصه کړه دا خبره چې ته ما سره دیف کې دننه چې کوم h1 دی دې ته دا سټایل اپلای کړه نور ته ما اپلای کوه. نو دا موږ تاسو سره د سلیکټرز مربوطه ډیر مهم موضوعات ګوري دا خبره همیش په یاد وساتئ په CSS کې تر ټولو مهم موضوعات هغه موږ سره د سلیکټرز دي ځکه کله چې ته یو څه سلیکټ نه کړې نو هغه ته به سټایل څنګه اپلای کوې کله چې ته یو الیمنټ انتخاب نه کړې نو هغه ته به سټایل څنګه اپلای کوې. نو دا موږ سره د CSS ډیره مهمه موضوع چې موږ تاسو تشریح کړله ان شاء الله د نن وروسته به بله ویډیو هم زما یوټیوب چینل ته ډیر ژر اپلوډ شي. ډیره مننه ښه وخت.